شیطان په کومه طریقه انسان په ګناهو اخته کوي. ګورئ دغه احساس د انسان د زړه نه دا په یو ور باندې نه ختم کیږي بلکې دا سوکه ختم کیږي. دغه صورت دا ده چې شیطان دا انسان چې کله په ګناهو باندې اخته کوي بیا شیطان انسان په غټه ګناه باندې نه اخته کوي چې تا غټه ګناه وکړه. د مثال داسې ده چې شیطان انسان ته دا نه وایي چې ته غلا وکړه یا ته ډاکه وکړه، ځکه چې انسان په دې خبره باندې پوهیږي چې دا ډاکه یا غلا کول یا زنا کول یا بله غټه ګناه کول دا خو ډېر غټ جرم ده، غټه ګناه ده. بیا به انسان ورته وایي چې نه دا خو ډېر غلط کار ده، دا زه نه کوم. خو د شیطان طریقه دا ده چې اول انسان په وړو ګناهو باندې اخته کړي، عادتي یې جوړ کړي او دا ورته وایي چې دا وړه ګناه وکړه په دا کې مزه زیاته ده او خوند زیات طبقي. داسې ګناه چې هغه انسان هم معمولی ګڼي او په ظاهره باندې په هغه ګناه کې انسان ته خوند هم وي. مثلا شیطان انسان ته دا وایي چې ته نگاه په غلط ځای باندې واچوه، بد نظری وکړه، دا غلط کار وکړه. بیا انسان هغه کار وکړي د ګناه کار، بیا داسې دا انسان د دغه ګناه عادتي جوړ شي، سوکه چې دغه ګناه انسان څو وارې وکړي بیا مخته شیطان بیا انسان ته دا وایي تا چې مخکې کله هغه ګناه کوله په یو وخت کې د تا سره خدا بالکل خیال هم نه و چې الله تعالی ما ویني، د تا خو بالکل دا خیال هم نه و چې زه خو مړ کېږم، تا خو بالکل دا خیال هم نه و چې الله تعالی به د ما نه حساب کتاب اخلي، د تا خو دا خیال هم نه و، سوچ دې هم نه و چې الله تعالی به د ما نه دغه حساب اخلي، ما ته به دغه ګناه راکوي، سزا به راکوي. نو چې یو هغه خیال د هلته نه و نو یو ګناه بل هم وکړه. داسې به انسان یوه بله صغیره ګناه هم وکړي. بیا د هغه ګناه چې کله عادت جوړ شي بیا به انسان بیا ورته وایي چې ته هلته خیال نه کوه، اوس بله ګناه م وکړه، اوس بله ګناه م وکړه. داسې درمه، څلورمه، پنځمه ګناه چې انسان دا واړه ګناهونه ډېر وکړي، هغه نه بعد به شیطان بیا ورته وایي چې ګوره دا واړه ګناهونه دي چې یو د دغه ګناه کولو باندې تا باندې هېڅ نه وشول، نو بیا داسې وکړه چې اوس یوه غټه ګناه وکړه. بیا هغه نه بعد شیطان چې کله دا انسان مجبور کی چې ته ډاکه هم کوه او ته غلا هم کوه، ته قتل هم کوه او ته فساد هم پلاوه، غلط کارونه هم کوه، ځکه چې په یو وخت کې د انسان په زړه کې دا احساس ختم شي، دا ضمیر د دغه انسان مړ شي چې دا صغیره ګناه ده او که دا غټه ګناه ده. انسان ته دا ادراک نه کیږي ورسته، ځکه چې شیطان هم دا انسان داسې په جال کې پساو کوي چې اول په صغیره ګناه کې راولي، داسې ګناه چې هغه انسان ته خپله هم ښه ښکاري، خوند وي کې عارضي خوند وي. نو چې کله انسان د یغه عادتي جوړ شي ورسته ورته وایي شیطان وایي د تا خو هغه ډیګري نه ده، دغه وړه ګناه ده خو د وړو ماشومانو کار ده، نو راځه ته د خپل ډیګري د خپل سټیټس مطابق خپله ګناه وکړه. نو دا د انسان د کمزوري علامت ده، د شیطان دغه یو چال ده، دا د یو کمال ده چې انسان کله په ګناهو کې اخته کوي بیا فوراً په غټه ګناه کې نه اخته کوي، بلکې اول د وړه ګناه، بیا وړه ګناه، بیا وړه ګناه ته د یغه عادت جوړ شي. هغه نه بس شیطان انسان ته وایي چې دا وړه ګناهونه خو دې ډېر وکړل، اوس راځه په غټه ګناه کې مبتلا شي. نو دا وجه ده چې نن سبا په دنیا کې جرایم دومره زیات شوي دي چې خلکو ته د دغه شي احساس ادراک هم نه کېږي چې دغه وړه ګناه ده او که غټه ګناه ده. نو په کار ده هر انسان ته چې موږ تاسې اول د وړې ګناه نه ځان بچ کړو، صغیره ګناه بالکل معمولی ګناه چې کومه ده د یغه نه موږ ځان بچ کړو. که چېرته د یغه نه موږ ځان نه کو بچ بیا موږ صغیره ګناه اخري به موږ تاسې د کبیره ګناه هم عادتي جوړ شو، نو په هغه وخت موږ ګرم شیطان ګړو. حالانکه دا د انسان خپل هم غلطي ده، شیطان هم انسان ته دوکه ورکوي، خو د انسان خپل هم کمزورتیا ده چې دا احساس په زړه کې وي چې الله تعالی خو ما ویني، الله تعالی خو حاضر ده، ناظر ده، الله تعالی ما ته سزا راکوي، نو دا زه ګناه ولې کوم؟ نو چې کله هم انسان داسې ګناهونه بچ شي انشاءالله د ده به دنیا هم صحیح وي او د ده به آخرت هم صحیح وي.